سړي مشه په خیر راغلي پډېره غوډه باد داسې خوشالي راغلي دا کورونا ول خو ادریس ورته روجان دا دا غټول فبلې ترې د قدم مبارک باد وي بیا زمانہ ډېر مشران استادان سمر استادان چې نسته دا هغه نه اجازه وړم ولی چې زموږ د فلم تر هغه ما هغه زمانہ مخکې ډېر مهنت کړې ده چې دا غوي اجازت غواړم بلکې د ټول ټیم نه اجازت غواړم او تاسو ټول په اجازه باندې سماعت کوم چې موږ دغه ته وړاندې کوو نپاتی